ملما سیب نواز او تاسو ګورئ دوبی خان ریاکشن څنګه چې تاسو په دې تم ملز باندې دا تصویران ولیدل او څنګه چې تاسو ته کم ټایټل ولیدو چې دا ویډیو به د سره موجود وي خو دا صرف موږ په فیسبوک کې لیدلی دي انسټاګرام کې لیدلی نور چې څومره سوشل میډیا پلیټفارم دي په دې کې موږ دا تصویران لیدلی دي چا په سټوری ورکړی دي سو کوئی زما سره اته منټه ده سو کوئی زما سره درې پاټه ده سو کوئی څلور پاټه ده سو کوئی ماته 500 روپۍ ایزی پیسې وکړم نو دا ډېر ګنده عادت دی چې لکه څوک داسې ویډیوګانې شیر کوي د چا پرسنل ویډیوګانې لیک کول دا ډېر بد عادت دی په دې زما سره ارباز خان ناست دی دی به زموږ سره یو څو خبرې کوي د دې په باره نو اسد خان بالکل دا صحیح خبره وکړه دا پرسنل ویډیوګانې دا لیک کول نه پکار دا دین ډېر غټ غټ مسلې جوړېږي دا دین ډېر کورونه ورانېږي دین ډېرې مسلې جوړېږي کوم نه دي کتونکي ته دا پیغام دی چې د خپلې لپاره دا ویډیوګانې مه شیر کوئ تاسو وکړه خبره ختم بس وشوه د دې نه دي پکار چې داسې ویډیوګانې شیر شي مخکې شیر شي دا واړه ګوري ماشومان ګوري نو غلط اثر پرې وباسي زموږ ماشرې بالکل جی او څنګه زیات خلکو په دې فیسبوک باندې سټوریانې ورکړې دي نو په دې فیسبوک کې که د خیال وکړي د هر سړي سره تره ورسره پرېږدي ماما ورسره پرېږدي الکه دام چې د خلکو سره پلار هم پرېږدي نو دا چې هغه ویني نو دا هغه به دا څه تاسو جوړیږي چې دا دوسه کوي نو مهرباني وکړئ دا غلطې ویډیوګانې مه شیر کوئ ولې چې دا تاسو ځانه په جهنم کې وکند جوړوئ دا چې څنګه تاسو مخکې شیر کوئ دا بس تاسو نه شي بل مخکې یو کس شیر کوي بیا هغه نه بل شیر کوي دا سلسله به داسې روانه وي نو پلیز مهرباني وکړئ داسې د چالیکس ویډیو مور کوئ ځانه که تاسو په نیمه نیمه ویډیوګانې ګوري هغه ګورئ نور د لیکس مکس ویډیوګان نقل شي او که چېرته زموږ ویډیو ستاسو خوښه وي نو زموږ چینل سبسکرایب کړئ او بل آیکن دباو کړئ د نوې ویډیو لپاره.